دا منکرات نو فحشا او منکرات دواړه د انسانانو د ژوند د کرنلارو مخه ده، مګر چاره یې دوا یې پروردګار عالم په لمانځه سره کړی ده. لکه مریض چې سو ناجوړه سو ډاکټر ته ځو او بیا ډاکټر دوا راکوي او د هغه دوا په واسطه باندې اکثرا جوړیږو. لږ فکر به وکړو که چیرې یو ډاکټر ته ولاړ سو د هغه دوا واخلو ولې هغه دوا پر موږ تاثیر ونه کړي، هغه مرض ورک نسي. آیا داسې کسان تاسې لیدلی دي چې نور بیا کښینی په کور کې او هغه دوا چې تاثیر هم نه لري رانیسي وخوري، او که ځي و بل ډاکټر ته و بلې دروازې ته و بلې دوا رانیولې ته؟ که چیرې دغه خبره په حق کې صادقه وي، آیا موږ د خپل ژوند د کړنلارو مقایسه په ترازو کې اچولې ده او دا مو منلې دي چې هره ورځ لمونځ کوو ولې د فحشا او منکراتو څخه نه ساتل کیږو؟ آیا زموږ په لمانځه کې شک و تردید دی؟ زموږ منځونه د الهي احکامو په ترازو کې نه دي پوره سوي؟ او که نعوذ بالله الله درواغ وایي، نو که چیرې موږ عبادت کوو و الله جل جلاله ته باید په دې ایمان ولرو چې الله جل جلاله پر موږ قادر او زموږ د ژوند د راتلونکي او حال په اړونده به د نیکمرغۍ قاعدې او قوانین ایږدي. که چیرې دغه عقیده نه وي او د خپلې کړنلارې مخکښې ومنو، چنې زه خدای دې لمونځ کوم، زه خدای دې قرآن وایم، زه خدای دې حج ته ځم، زه خدای دې داسې کوم داسې کوم، نو نعوذ بالله زموږ ایمان به د قرآن په مقابله کې ضعیف وي. که چیرې د فحشا او منکراتو څخه ونه ګرځو، نو لمونځ انسانان د فحشا او منکراتو څخه راګرځوي. که چیرې زموږ لمونځونه د الله جل جلاله د احکامو او د قرآن اعظم شان په هغه ارشاداتو کې ولټول سي کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تګلارې مخکښې ده، ومن الله توفیق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.